بسم الله الرحمن الرحیم. نړیوال په افغانستان کې د اسلامی امارت د مخالفو وسلوالو ډلو د نه ملاتړ ډاډ ورکړی. د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متکی پرون د علماو په غونډه کې ویلي ټولې نړۍ ورته دا ډاډ ورکړی چې د دوی د وسلوالو مخالفینو ملاتړ نه کوي. نوموړی زیاتوي چې پرته له امنیت او مخدره موادو نور ټول مسایل د افغانستان کورنۍ مسایل دي او چاته پکې د مداخلې حق نور کوي. په دې لړ کې شنن کې بیا په دې نظر دی د افغانستان روان وضعیت په اړه د نړیوالو پر سیاستونو نیوکه کوي او وایي د نړیوالو له لوري پر افغانستان د لګیدلو بندیزونو ته په پام سره د امریکا او سرپرست حکومت د دوی تړون ته ژمن پاتې سي. اوس پوښتنه دلته پیدا کیږي چې څوک د دوی تړون ته ژمن نه دي پاتې سوي. نن پر همدې مسایلو د انجینر نقیب بغفاري سیاسي شنن کې سره باس پرې کوو چې دوی تړون چا نقص کړی دی. د لندن څخه ښاغلی غفاري زموږ سره د سکایپ له کرښې واصل دی. ښاغلی غفاري په خیر راسي نن خبرې ته. د نن لیدونکو کتونکو تاسو زموږ سره ملتیا وکړئ. دا خپرونه زه سید فرید احمد لطفي درته وړاندې کوم. غفاري صاحب که په پیل کې تاسو دا راته وویاست چې چاره دوی تړون نقص کړی دی ستاسو په فکر سره. مننه فرید جان، زه خپل سلامونه او نیکې هیلې د ژوندون تلویزیون محترمه کارمندانو ته، ټولو مشرانو او کشرانو زلمیانو ته وړاندې کوم او ستاسو په طریقه د هېواد ټولو سوله دوستو افغانانو په وطن او ازادۍ مینو افغانانو ته وړاندې کوم. بله، وعلیکم السلام. تړون خو تر دا اوسه پورې دوی یو بل متهمی واقعیتونه نه وایي چې چا نقص کړی دی. د دوی په تړون کې خوشبختانه هغه کارونه چې تر اوسه پورې پیل شوي دي سوي دي. موږ وینو چې وطن ښه لوري ته روان دی. لومړی سوله او امنیت د جګړې اور ګل شوی دی او جګړه پای ته رسېدلې ده. دا یو نیک اقدام دی. ولې بیا هم هغسې چې لازمه ده اوچت قدمونه نه اخیستل کېږي. دوی سپینې خبرې نه کوي. امریکایان دوی متهمي چې تاسې د دوی له قرارداد څخه تر اوسه هغسې چې لازمه ده نه مده تطبیق کړی او امارات اسلامي هم امریکایان نقصوي چې موږ تطبیق کړی ده او تاسې موږ په رسمیت نه پېژنئ. در حال چې دواړه باید سره تعامل وکړو، سره نږدې شي، یو بل ته ولس ته باید سپینې خبرې وکړي. د دې په خاطر باندې دا اوس مثلا امریکایان په دې مسایلو باندې دوی تقاضا کوي له دوی څخه دوی ښه قدمونه اخیستي. امارات اسلامي ولې بعضې ناخوالې تر اوسه شته دي. حقوق بشر مسله تر اوسه نه ده حل شوې. د ښځو سره دلته هغسې چې نړیوال غواړي هغسې لازم امکانات نه شته. ښځو ته ونډه نه ده ورکړل شوې ده. د نجونو ښځو په مقابل کې یو ډول تعصب ښکاره څرګندېږي. د نجونو ښوونځي نه دي پرانیستل شوي. پوهنتونونه دروازې تړلي دي. ښاغلی غفاري، بلې ښاغلی غفاري، تاسو دلته د دوی نقص کوونکي کم لوري بولئ چې د دوی تړون چا نقص کړی دی ستاسو په فکر؟ اوس خو داسې څرګندېږي چې هلته یو حاکمیت شته. په افغانستان کې حاکمیت شته خو نړیوال باید اوس اوچت قدمونه واخلي. د دې په خاطر باندې داسې نه پرېږدي. دا نه برمنډېږي د افغانستان خلکو ته. دوی هغه دوی متهمې او هغه دوی دوی د هغه په خاطر باندې دوی باید بربند لوچ خبرې وکړي. پرون دغه د هغه غونډه وه، علما یې راټول کړي وو، خو دوی هماغه خپل یوازې خپل ملایان راټولوي. دا نور د پوهنتون استادان، نور نخبگان، نور خلکو ته سهم نه ورکوي. د هغه په خاطر باندې دا دولت دوی په هماغه خپل ملایان راڅرخي، مولوي صاحبان راڅرخي. د هغه په خاطر باندې هم دوی فکر کوم هغسې چې لازمه ده قدمونه نه اخلي او هم امریکایان غربیان داسې اوچت قدمونه نه اخلي په دې هکله باندې او خلکو ته روښانه هغه نه ورکوي. بله ښاغلی غفاري، د تیر شل کلن یا د تیر سو لسیزو په پرتله اوسنی نظام چې راغلی چې وایي چې فساد په افغانستان کې ورک سوی، زورواکي ورکه سوې، د ډیرو هغه څه چې په افغانستان کې باید نه وای ترسره سوي مخه نیول سوې ده او مستقل حکومت ځان اعلانوي یا وایي چې موږ مستقل حکومت یو. ستاسو نظر په دې تړاو سره د تیرو سو لسیزو راهیسې اوسنی حکومت یا اوسنی حکومتولۍ چارې څنګه ارزوئ؟
منګه وینو هر شای په سترګو بلکل باندې وینو، له دې څخه هیڅ څوک سترګې نشي پټولی چې اوسنی حاکمیت په افغانستان کې ټینګ شوی ده، په ټول افغانستان په ټوله جغرافیه باندې یو مرکزی حکومت تامین شوی ده. دا ډېر نیک اقدام دی. بل هغه کارونه چې دوی کړي دي، مثلا د مواد مخدرو موادو چې افغانستان په مرکز بدل شوی، تقریبا تاسو فکر وکړئ په افغانستان غوندې یو مظلوم ملت، جنگ ځپلی ملت کې چې 4 میلیونه د مخدرو موادو محتاطین دلته وو، یعنی دا 4 میلیونه په قربانۍ کې حساب شوي وو. ولې خوشبختانه چې په دې هکله دوی ډېر اوچت او ګوتلي ګامونه پورته کړي دي، دا موږ د قدر وړ بولو. سوله او امنیت تامین شوی ده، سلاوې ټولې شوي دي، جګړه نشته. د ورځې به 500 څلور سوه نفر زموږ هدیرو ته تلل، اوس شکر دې حالات څخه موږ وتلي یاستو. دا نیک کارونه دي، ولې اوس خو د سولې په امنیت سره جوړونه باید پیل شي. په جوړونه کې باید ټول افغانان سم وخت، ټول افغانانو ته باید حق ورکړه، کادرونو ته باید حق ورکړه. دا اوس تر اوسه پورې لا زمونږ یو لویه کتله ځوان نسل غواړي چې وطن پرېږدي. دا کادرونه دي، دا د دې وطن سرمایه ده. ولې دا دوی بلې ښاغلی غفاري رازو ستاسو د خبرو په دوام یا ستاسو د خبرو په ادامه، ښاغلی متکی وایي چې نړیوال یا بهرنیان نور هیوادونه نه غواړي چې زموږ هیواد راته جوړ کړي، او دا هیواد باید موږ تاسو په خپله جوړ کړو. چې په دې هم پوهیږو چې بهرنیان نه غواړي چې زموږ هیواد جوړ کړي یا د افغانستان پرمختګ وغواړي، نو ولې بیا پر ځوان نسل یا پر افغان خوندې د نجونو مکاتب یا هم د تعلیم دروازې د دوی پر مخ بندې دي؟ ستونزه چیرته ده؟ عمده سوال هم دلته ده، بله، چې دوی ولې له تېر تاریخ څخه زده کړه نه کوي. ګورئ، موږ هغسې را روان یو لکه 1950 کال کې چې را روان وو. موږ عیني هماغه کارونه کوو، هغه اشتباهات باید نور موږ تکرار نه کړو. منګه یو تاکیزبي دا تاسو وګورئ، یوازې دوی په که کینی که غونډې هم کوي دوی خپل ملایان راټولوي، که فیصلې هم کوي دوی هغه خپل هغه کوي. نورو خلکو ته باید وسیع ونډه ورکړي، کادرونو ته ورکړي. دلته که انجینران افغانان موږ لرو، که ډاکتران لرو، که مسلکي اقتصاددانان لرو، ولې دوی یوازې اتکا په هغه چا چې دوی سره په جنګ کې سهم اخیستی و هغو سره هغه کړی، در حالی چې یوازې جګړه خو بریالیتوب نه دی، جنګ خو بریالیتوب نه دی. دا خو د افغانستان ولس و چې دوی بریالیتوب ته ورسولي. اوس دوی باید دا فیصلې ایسته کړي، د خلکو د ولس او د دوی ترمنځ یو لوی واټن چې ورځ په ورځ رامنځته کېږي، او دا زمینه د دې د مصالحو فعالیتونو رامنځته کوي، نارضایتیان زیاتوي. د دې مخه باید دوی ونیسي. دوی باید خپله لمنه خلاصه کړه، خپله غېږه باید نور هم وسیع کړه، پراخه کړه، چې ټول افغانان خپل ځانونه دلته وویني. دغه په خاطر باندې دا خو یوازینۍ لاره نه چې یوازې ملا صاحبان هغه کوي. تاسو وګورئ، دا 2 کاله تېرېږي، یوازې د نجونو د نصاب په حساب باندې دوی نشي کولای چې پروګرام طرحه کړه چې د نجونو مکتبونه خلاص کړي، د پوهنتونونه خلاص کړي. خو تاسو نوره مرسته وګورئ، د نورو ځوانانو موږ ښه استادان لرو، ښه ډاکتران لرو، ښه پروفیسران د پوهنتون لرو. دا خو داسې نه کېږي چې ټول سابق ټول د پوهنتون استادان ټول خراب، ټول خو څوک نه خراب. په دې کې ډېر وطن پرسته په وطن او ازادۍ مین خلک. بلې، ښاغلی غفاري، نړۍ تاسو وینئ چې ورځ تر بلې پرمختګ کوي. ښه مثال یې انډیا ده. انډیا هیواد به تاسو ولیدلی چې په دې وروستیو کې ډېر پرمختګ کړی، او نړۍ ورځ تر بلې پرمختګ کوي، او موږ په څه اخته یو. دغه د نجونو د مکاتب پر مسله هم کېږو، سیاسي اړخ لري ستاسو په فکر؟ بلکل بلکل، خو دلته یوه رڼا نه لیدل کېږي فریدجان. خلک مطمئنه کېږي نه، خلک خو مجبور دي د خپلو اولادونو د روښانۍ په خاطر وطن پرېږدي. دا اکثریت خلک چې وطن نه وځي د خپلو اولادونو لپاره وځي، ځکه دلته د ښوونځي دروازې پرې تړلي دي. نو دا ناخواله خو دوی خپله ویني. بلې، ښاغلی غفاري، چې ناخوالې دوی ویني او بیا د دې ناخوالو مخه ولې نه نیول کېږي؟ اوسنی حکومت وایي چې موږ د افغانستان د ولس په خوښه حکومت کوو، او دا دوی مني چې موږ دی یا دوی ولس بریالیتوب ته رسولی، نو بیا ولې د ولس غوښتنې ته لومړیتوب نه ورکول کېږي؟
زما په نظر د دې په خاطر باندې چې دوی بعضې ښې اقدامونه کوي، دا 2 ورځې مخکې ما ولید سرپرست د وزارت داخلي جناب حقانی صاحب ولایتونو ته سفرونه وکړل، هلته د خلکو یې راټولول. ولې په تالارونو کې په سالونونو کې بیا هماغه د دوی خلک لیدل کېږي، یعنی د نورو خلکو غږ هم باید واورېدل شي. بله ورځ ما پرون هم په شمشاد تلویزیون کې هم ما دا خبره وکړه، څه موده وړاندې 2 ورځې وړاندې د جناب مولوي صاحب کبیر سره هغه هلته دا ځوانان راغوښتي په طلوع تلویزیون کې. فکر کوم هلته زلمیانو همالته ډېرې ښې خبرې وکړې، له هغې جملې څخه هلته یو استاد د پوهنتون فکر کوم مومن صاحب، هغه همالته د وزیر صاحب د تحصیلات عالي هم ناست و. شیخ صاحب نه پوښتنه وکړه چې شیخ صاحب به څه وخت د افغانستان ولس ته ووایي چې دغه د ښوونځي خلاصېږي. د هغې په خاطر باندې 2 کاله ضایع کېدل. تاسې وګورئ چې یو ماشوم په کور کې ناست وي، د هغه 2 کاله ځوان شاته لویږي، 2 کاله وروسته هغه ډاکټر کېږي، 2 کاله وروسته هغه نرس کېږي، 2 کاله د هغې ځوان د هغه کېږي. دا خو همداسې ټولنه وروسته پاتې کېږي، 2 کاله دا ټولنه وروسته پاتې کېږي. دا بدبختیو ته دوی بدمتوجه دي چې پروس کال یې پکتیا کې زلزله وشوه. تاسې ولیدل چې هلته څومره د مونږ خویندې میندې لورګانې د عادي زخم څخه په حق ورسېدلې. دا خو د دې په خاطر ټول دا چیغې ویلې چې زنانه ډاکټر یې مونږ ته راولېږي، زنانه ډاکټر یې له کوم ځای راولېږي که پکتیا کې پوهنتون جوړ نه شي. داسې زه خبرې یم چې داسې محصلین دي چې یو سمستر پاتې په کور کې ناستې دي چې هغه ډاکټر شي، هغه نرس شي، هغه انجینیر شي، هغه قاضي شي. دغه په خاطر باندې بله ښاغلی غفاري، یو زموږ تاسو حکومتولي او کورنۍ مسایل دي او یو د نړیوالو غوښتنې. نړیوال اوسنۍ حکومت وایي چې نړیوال د نجونو زده کړې، د نجونو حقونه، بشري حقونه چې نقصې وي، د ښځو کار مسله دا یو بهانه لټوي. نو اصلا غوښتنې څه دي د اوسنۍ حکومت څخه؟ څه غوښتل کېږي چې دا یو بهانه ده؟ د اوسنۍ حکومت خو وګوره په اوسنۍ کابینه کې څه فرق کوي که یو مېرمن هم هلته وزیره اوسي؟ څه فرق کوي که یو مېرمن هم چېرته رئیسه اوسي؟ بله، ولې موږ داسې مېرمنې کمې لرو؟ نه لرو، خو لرو یې شکر. دا اوس د مونږه په دغه تېر پارلمان کې د مېرمنو ډېر فعاله ونډه اخیستل، هغه ته د حق غږ یې پورته کول نسبت نارینه وو. ډېرې پاکې مېرمنې مونږ درلودې چې د هغه د خلکو چیغې پورته کوله. دا په دغه تېرو جګړو کې هغومره چې زمونږ مېرمنې ځورول شوي دي، زمونږ نارینه خو نه دي ځورول شوي. چې وګوره هرې مور ته چې د زوی به خدای پاماني ترې وکړه، ټوټې به یې د وجود به یې د چا به راوړي، د چا به نه، د چا به یو نکه به یې ورته راوړه. دا څومره سخت کار ده، څومره رنج دوی سره ګالل. اصل جهاد دغو مېرمنو کړی ده، دا زمونږ خویندو میندو دې وکړی ده. تاسې فکر وکړئ د هغې په خاطر ولې دوی ته هېڅ حق نه ورکول کېږي؟ دا خو ښه نه ده چې په هغه ټیټو ساتو کې پرېږده چې په پوهنتون کې د مونږ استادانې مېرمنې اوسي، ځکه مونږ نارینه وو خو ډېر غټ زړونه هم غټ دي، ښه جنګونه کولی شو. ولې اوس خو د جنګ لړۍ تېره شوې، راځئ چې دا زخمونه ملهم پکې وي، پټۍ پکې دي چې مونږ سولې ته ورسېږو. دا لاره ده، د لوی خدای لاره خو دا رحم ده، مهرباني ده. دا خو دا د جنګونه خو مونږ ډېر وکړو، دا کلونه کلونه راورسېږو. د خلکو ارمان دغه و چې یو وارې دا ټوپک له شقي نه ایست، مونږ د لاپې پټاقې دا خو ډېر ولیدل. بله، دغه په خاطر هر اوزبک ته مونږ باید د دوستم په سترګه ونه ګورو. دا غلطه خبره ده، هزارې ته د خلیلي په سترګه باید ونه ګورو، هر پښتون ته د ګلبدین حکمتیار صاحب په سترګه باید ونه ګورو، هر تاجک ته باید عطامحمد په سترګه ونه ګورو. دا خو ټول خلق ولیدل، دغه په خاطر باندې نور خلق دې ته ډېر شریف با وجدان خلق دي. په دې وطن باندې هغومره میندې لکه دوی چې وایي چې زه میینې، تا طالب صاحب نه په دې وطن باندې هر وطن دې هر بچی دې وطن دومره مین ده، داسې فکر وکړي. نو دا کارونه خو مونږ وکړو، دا کارونه خو باید تېر تاریخ ته نه باید زده کړه وکړو، نن باید مونږ د سبا لپاره تصمیم ونیسو. مونږ تېرې غلطۍ باید ونه کړو. دا ښه کارونه شروع شوي دي. دا اوس کابل ښار په وال د پاکېدو کې ده، دا د مخدرو موادو پر ضد باندې دا مبارزه، دا ډېر ښه کار شوی ده. ډېره سوله او امنیت شوی ده،
دا ښه کارونه دي ولې ښه کارونه دا نور خلک هم باید پکې ګډون وکړي، هر سړی باید په دوی په څنګ کې ځان ووي. ښاغلي غفاري، ما مخکې هم یادونه وکړه چې نړیوال څه غواړي د افغانستان څخه چې دا څو لسیزې افغانان ځورول کېږي په کور دننه، اوسنی حکومت د دې کومې غوښتنې چې نړیوالې لري بهانه ورته لټوي یا بهانه یې یادوي، څه غواړي اصلا نړیوال؟ دلته د هوایي حریم موضوع هم ده چې په بار بار د وزارت دفاع لخوا ویل کېږي چې زموږ هوایي حریم اشغال په شمول د نورو چارواکو، اوس د هوایي حریم د کنټرول لپاره څه ته اړتیا ویني او څه غواړي نړۍ له افغانستان څخه په شمول د سیمې هیوادونه مثلا روسیا، چین، همداسې زموږ ځینې نور ګاونډیان؟ پریچان زه ما په نظر نړیوال هم هغه خپلو موخو ته رسېدل غواړي، ځکه چې دی دا هغه د جنګ مرکز و، د نړیوال جګړې مرکز افغانستان ګرځېدلی، د نړیوال تروریزم سره په جګړه کې دا منطقه نښتې وه. بدبختانه چې افغانان، بدبختانه چې د تېرو 50 کلو کې دلته موږ د څو دا افغانستان د څو قدرتونو د هغه د تقابل مرکز دا ځای ګرځېدلی. له ټولې دنیا څخه تاسو ولیدله چې دلته تروریستان، جګړه ماران راتله دلته د خپلو شخصي موخو لپاره، د افغانستان د جهاد تر نامه لاندې دلته جګړه روان وه، او نړیوال هم له دې جګړې څخه ستړي چې وو، افغانان د دې جګړې قرباني وو. دا حالت اوس نړیوال له دې ځای څخه بیریږي، ځکه هغې خواته دا جګړه خو تر اوسه ختمه نه ده. تاسو وګورئ ISIS شپه ورځ د پاکستان هغه شپه ورځ تلتی کی ډیری دا د موږ ګاونډي ملکونه د افغانستان په جګړه کې دلته خپل ژوند ویني، هغه د ژوندي په همدې باندې پاتې دي، د موږ په قربانیو باندې. د هغه په خاطر نړیوالو همیش موږ ته د ګاونډیانو له سترګو کتل. خوشبختانه که دغه تیرو 20 کلو کې که له یو طرفه موږ ډېرې سترې قربانۍ ورکړې، وطن مو تباه شه، ځوانان مو ووژل شه، وطن مو په هدیره بدل شه، جنازې مو بمبارد شه، ودونه مو بمبارد شه، کورونه مو ړنګ شه، مسجدونه مو وران شه، څه ناخوالې نه وې چې په موږ باندې تېرې شه. خو یو شی ډېر ښه کار وشه چې نړیوالو دلته افغانستان خپله ولیده چې دا خلک تروریستان نه دي، دا خلک په وطن او ازادۍ باندې دي، دوی فقط خپله ازادۍ په خاطر باندې جنګېږي. دا ډېره ستره هغه وه. اوس دغه نړیوال هم چې دا فشارونه راوړي د دې په خاطر باندې دوی د خپلو خلکو ته جوابدي دي چې دلته داسې یو حکومت باید راشي چې هغه د نړیوالو نړۍ خو اوس یو کور سوی دی، یو کلی سوی ده. تاسې ته بهتره معلومه ده چې دا یوه خبره ده، ما ورته خبرې کوو، ټوله دنیا په دې باندې خفلېږي. د هغه په خاطر باندې همداسې اوس ډېر حالات سوی ده. دا د ښځو حقوقو ته باید د موږ اوسنی حکومت ډېره توجه کړي، ځکه د ښځو حقوقو له مخې ورځې چې د افغانستان جمهوریت له 1992 کال څخه جمهوریت سقوط وکړي، دې نقص دا د ښوونځیو دروازې له مخې ورځې تړل شوي دي. ولې موږ باید اوس خلاص شي کړو؟ اوس خو باید هغه حالت راونهوو. تاسو وګورئ په لومړۍ مرحله کې کله چې د طالبانو مشر ملا محمد عمر مجاهد خپله سلا په مځکه کېښوده، د روس اشغال چې ختم شه، هغه لاړ د مکتب دروازه، مکتب نه و پاتې، اصلا مکتب پاتې نه و، ولې یو کوټه یې خلاصه کړه چې هغه ته ځوانانو ته تدریس ورکړي. اوس ولې دا کار نه کوي؟ اوس ملا محمد عمر مجاهد ژوندی وای، ایا هغه پرېښوده چې دروازې د ښوونځیو تړلې وای؟ د هغه لورګانې، د هغه مسیانې، د هغه اولادونو ښوونځیو ته نه تللی؟ هغه دا منله، هېڅ صورت یې نه منله. د هغه په خاطر باندې موږ باید داسې لاړ شو چې موږ خو وګټله، اوس ازادي مو ګټلې، ازادي خو په توره باندې، په پوهه او غیرتو توره باندې ساتل کېږي، او ازادي په قربانیو، په توره او په شجاعت باندې په لاس راځي چې موږ دا وګټله. تاسو وګټله، تاسو طالبانو ګټلې، دې نه څوک سترګې نه چې پټې کولای، ولې د خلکو د ولس تاسو سره و، چې وایي د خلکو زور د خدای زور ده، کنه تاسو دا خوب هم نه لیده. بله ښاغلی غفاري، بله ښاغلی غفاري، تاسو نړۍ د یو کلیپ شان انځوروي، کچیری اوسنی حکومت خپل چارې د معیار کوي، تاسو په خبره یا معیاري حکومت نه جوړي خپل چارې د معیار کوي، هدف مسلکی توب دی، د افغانستان برخلیک به څه وي؟
افغانستان باندې یو لمر راختلای ده، ولې دا لمر باید وساتل شي. مونږ باید د روغې جوړې او وحدت په لار باندې لاړ شو. مونږ باید تعامل ته سره نږدې شو. مونږ نړیوالو سره باید ته لاس ورکړو. مونږ بې نړیوالو کومکونو نړیوال مونږ ته د مونږ وطن نه جوړي. مونږ دا وطن افغانان جوړي. د افغانانو په ټول د تاریخ کې بل څوک تاته نه جوړي فرید صاحب. افغانان دي چې جوړونه کوي، ولې نور خلکو سره نړیواله باید مونږ سره مرسته وکړو. نړیوالو زمونږ وطن وران کړی ده. د مونږ 3 زره وات 900 مکتبونه تر هغه وخته پورې چې زه په افغانستان کې وم، یعنې تر 1993 یو نوم کاله پورې سوځول شوي وو. په افغانستان کې ښوونځی نه و پاتې. دا اوس هم تاسو وګورئ په دا 10 کلونو کې خیالي مکتبونه هر چېرته جوړ شوي وو، ولې ښوونځی نشته. اوس باید مونږ تعامل وکړو، ملل متحد باندې فشار راوړو چې مونږ ته ښوونځی جوړ کړه. په هر کلي کې د مونږ ښوونځی نشته. مونږ نه شو کولای خپلې لورګانې ولېږو په مځکه کې، نو په خټو کې، په باران کې. دا اوس زمونږ زلمیان ګوره په دشتو کې امتحانونه د کانکور ورکړي. دا فشار باید راوړو، دا تقاضاوې ترې وکړو چې تا د ما مکتب بمبار کړی، مدرسې مې د بمبار کړي، اوس خو دا راته جوړ کړه. ولې مونږ فقط شپه ورځ لګیا یو د بلې خواته زورو. دا تعامل باید مونږ وسره وکړو. مونږ باید خپل حقونه له نړیوالې ټولنې نه وغواړو. مونږ باید د دې ورانې ویجاړې آبادول له دوی نه وغواړو چې په دې هکله کومک راسره وکړي. دغه په خاطر، ولې دا روغه جوړه په تعامل، په پوهه، په حوصلهمندۍ سره. دغه په خاطر باندې مونږ باید لاس ورکړو هر چاته، ځکه چې افغانستان دغه موقعیت یې داسې دی چې مونږ تاسو وګورئ، مونږ هغې خواته د یو سوپر پاور، دې خواته بل سوپر پاور، د چین، د هند، د هغه په منځ کې پراته او دا د سرطان دانه ده، د ISI تروریزم چې د دې تر شا ولاړ. بله، دا خو ټول ایران وګورئ، د سلیمانی بچیان دلته روزل شوي، دا خو ټول دا خو شته. بله، دا توکي په مونږ باندې راروانې وي، د مونږ تر ارګه پورې جګړې نه راځي. دا وطن چا وځل، چا وران کړی دغه په خاطر. اوس خو د دې ډېره ډېره مننه ښاغلی غفاري. د خپرونې وخت ډېر کم دی. راځو په لنډو کې راته وایاست، د ګاونډیانو پر وړاندې باید څه ډول سیاست غوره شي د اوسني حکومت لخوا؟ په کټ په یوه دقیقه کې تاسو خپلې خبرې را خلاصې کړئ. فقط د ګاونډیانو په هکله، د نړیوالو په هکله، مونږ باید خپل ملي وحدت وساتو. مونږ باید خپل ځانونه قوي کړو. مونږ دوی څخه هغه شی وخوړی چې دوی دې مونږ په کورنیو چارو کې مداخله ونه کړو. مونږ د چا په کورنیو چارو کې هېڅکله مداخله نه ده کړې. دا دوی وو چې همیشه مداخله کوله. مونږ دا مداخله فقط په خپل ملي وحدت سره ونه کړو. بله ښاغلی غفاري، تاسو پر همدې موضوع لږ تمکیږو. تاسو وایاست چې په وار وار اوسني حکومت هم ویل چې موږ د چا په کورنۍ چارو کې مداخله نه کوو، د افغانستان خاوره د چا پر ضد نه کارول کېږي. هر حکومت هم دا یادونه کوي. اوس پاکستان کله ناکله تور پورې کوي چې ټي ټي فی چې د پاکستان پوځ پر ضد جګړه کوي په پاکستان کې، کله دا تور پورې کوي چې د افغانستان څخه موږ ته خطر دی. نو دا ټي ټي پی چې کچیر د دې ته خطر دی د افغانستان څخه، ولې خپل خاوره بیا خپل سرحد دی یا خپل کومه کرشه چې موږ تاسو د دې ترمنځ لرو فرضي کرشه، ولې د دې کلک امنیتي تدابیر نه هم د اخوان نیول کیږي او د دې خواخو اسلامي امارت بار بار یادونه کوي چې موږ خپل سرحدونه ساتلي او په دې وروستي کې 40% زیاتوالی هم راغلی دی په فوز کې؟ پاکستان خو تاسو ته معلوم دی فرید صاحب، پاکستان له اول ورځې، له د ایجاد له ورځې، هغه دروغ همیش په موږ پسې دروغ ویلي، دروغ یې په موږ کې رواج کړي دي، دروغ یې موږ ته رالېږلي دي. زموږ د سره په فضا دروغ ونیولې ده بدبختانه. د هغه په خاطر باندې تاسو ولیدل چې اسامه بن لادن نړۍ چیرته پیدا شو، قرباني افغانستان ورکول ولې پیدا کېده په پنجاب کې. همدغه شی دا ټي ټي پی، دا نور، دا څومره تروریستي ډلې چې دي، دا خو له خپل ځانه بچ کوي په بل چا باندې اچو دي. مونږ خو همیش د تهمتونو قرباني شوي یاست، ولې اوس خو دوی یو ثبوت دی ورته وښيي.
بای دغه په خاطر دا بای ډیورنډ خط نه ده، دا ناسور خط ده. بای دا پاکستان خو هغه ګوګل و چې موږ درمندو ته ور اچو، بل ولی اوس خدای خپل هم په کیس وځي. اوس ټي ټي پی پیدا شي، ټي ټي پی په افغانستان کې چیرته ده؟ هماغه خپل ساحه کې ده، هلته خو یو ټي ټي پی نه ده. هلته خو د بلوچ ازادي خواهان دي، هلته د سند ازادي خواهان دي، هلته هلته پښتانه راپورته شي خپل حق وایي. هلته 80,000 پښتانه تا ووژل، هغه قاتل معلوم نه ده. هلته دا درون تیارې هم دې خوا دې خط تمام ورځ افغانان وژل، هم هغې خوا یې وژل. دا خو دا څوک و چې دا وژل کېدل؟ دا ټول ټي ټي پی و. دغه په خاطر پاکستان خو همیش دغه اتهام ورکړي، هغه د خپلو جنایاتو د پټولو په خاطر باندې دا ډېره مننه ښاغلی غفاري. په لنډو کې که راته ویس یو شي ته بل اشاره کو، پاکستان یو مستقله هیواد دی، په لنډو کې په څو ثانیو کې؟ پاکستان غواړي خپل ځان مستقله کول، مستقل کېدای نه شي، ځکه پاکستان مثلا پاکستان د همدغه لپاره جوړ شوی، د استعمال لپاره جوړ شوی. پاکستان خپل نهشته، پاکستان اصلا وجود نه لري. پاکستان جوړ شوی د همدې په خاطر نه باندې نه. تاسو فکر وکړئ، د پاکستان د ضرب غضب عملیات دا اردو و چې خپلو خلکو باندې ټانګونه استعمالول، په خپل ملت باندې ډېره مننه ښاغلی نقیب غفاري. ډېره مننه ښاغلی نقیب غفاري. د خپرونې وخت پای ته ورسېدی. راتلونکي کې بیا زموږ سره بحث وکړئ. اوسې درنو لیدونکو، ستاسو د ملتیا او ګډون څخه هم نړۍ مننه.